ستیج پلس موبایل شته سم موبایل بل لدر کم کنه را دسی موبایل بل لدر کم چې خوشاله به خوشاله کول شي دا سره بروت ته دا تو ګوره ته وي مزیدا شي ته وای ګوره ته څه دی یاره علاقه بس یو خبره ده ته وکما ضروري خبره ده پتا یې اسلام دی بل لدر کم اوري نا ته لږ دې سم ده په لاله می دې قسم یې کنه 500 روپو نه راته سیوا یو روپو یم بابا او چه د کمانډ راوړي سات پات چه و د کمانډ راوړي دا معنا یو کچو موبایل وې خرو موبایل دا بس زما سره خدا غا اخیری کې سزا دې کوي دا مالا په یوه چیز کې راځي دا کمانډ 500 بده سره زتا وان کم بای نو نشته نور را سره شته نه کنه دا تر سره مالا رئیس پدې راکړي سړي دا نه بس دا را سره دې بس دا شو ما دا پر رحمن زموږ لري بس دې خدا سبا پوری چې کا وخت نه راشه پیسې را پښ مالو been working on your new album for 2 years strong and still can't get it laga sanga laga bhai mobile le laga khop sho kana mara di mobile ke khop parakh de bandi gaya ta so ya margarita ka mobile to motri da khob da da ka kana da rupaye warga de laga da mobile warga I'm international money maker naruri da khiri de pai gore mobile gore da mala si chal le ba yaar da khuda khoy de lagi de le de mala nam wos khone ki ki gan za lak sat pas ki di se ta ta sam wahe mate wade ke par na naruri khapa ke ki bana gore de zano chi de mobile bar ko kana wapas ma pas pati bana electronic she de wo ta bar ta ukde ya bre wosari si chal kade da re mung ji mawaju ma wosari si chal de ta so ta so extra wala ای استری دلاله ما مړه تو واجب سره تا ما ته پرون سه وی چې زب ایوی ورځی ماری علم مړه دا والا سړیا روري خپکه کې بنه ما دا الکترونیک شه د ما دلدار ته وې دوی مواري نه ودر کړي ښه یو ورځی لا شه نه د ما ته راوړو وستا مړه را کسلی سړیا زما 21000 روپۍ راځي یار سار مال دی پیسو مخ نشته لک سات پس را killing up crews give them the real street blues have them slide ke khawar wala raghe paise mai se aga waqaste yara tole to disi karo ka sar ra sha saro sar badal za paise dar kam sahi da usuk tira ule go khapal amara za sukra ule go war bakam re sahi da go sar yara khama ba za sahi da da sar ma shar sa shu aw tele da yara pe khawar ta aisa kya guna kiya to lut gaye ha lut gaye ګریش انریکشن موبایل شتا کوم یو هغه دا کوم نه دا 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 وخت ته انریکشن مات مشو زدا نا دا برا تا پسو ولا دا دا ولا کان دا موبایل مو اس چیک کړ غلا ها دا دیوالو ستو پسو دا هو بس تا یو سیرا کو او دې زو دې یار څه په ورته زمانه ها دا دا کوم دا دا څه په دې موبایل باندې څنګه؟ او ما یو کومار نه شته ځان خپل موبایل اوس لري دا موبایل وروه دا نمبر یې دا سیټ پرانه بسو والے مګری سم ریکشن موبایل راغله دي دی جوړه ته وګوره ما په بشي رورا دا سیټ خو ضروري باډي چینج دی ایوري پر دیس وغیرہ ټول رات نو څه وې ده دوی ما خو ستاند درې ورځې مخکې راغسته یار وې داسې په زمانه نه دی تله دي دا بیگ دا قانون چینج شوې ده او کو په لاس زره پرې دی چې والا مې در نه وې شي دونه را سره ډیر شي دي په لاس پیدا نه والا خو خدای والی په 25 خو دې مال را کړو و سس نه ناغلی دې مارکیټ ختم دی ورې دې مارکیټ نن سبا نشته ګاډې دې ګنده ټور دې مارکیټ ختم دی نه پرې دې ها زما پرون شک راغله چې ته ما چرته لیدلې تازه پاغي سور موټر کې مرسولې ما ته خو ما پاغي والي ته لا ژوندې زه هسپتال ته بوسته و ما والا روري دو موبایل والا ما ته سم وایي پاکستان دې ما ولا کدي سور خو نه نه دو موبایل لاتین امریکا کولومبیا پورتس انټرټینمنت که یار دا موبایل نو واغستو کامران موبایل ژوند ولنا او وای ګوره تو چې څنګه او سوې درکو یار په 24000 روپۍ راغله
چوبیس باندی قصه می ورست دا سوا یارا خواهو کنه کولا و روتار به سیتی در کو تا سبر نکه و دا خدای مسلمان و روست و مال و سیت رازی پا ایت کسا دا بی دا سوا در کولی سیت دی برگشی دا ولی اوش خواهو کنه وش دا ولی واپس و سا ضروری دا موبایل من دی خواه خیارا گران دی خواه کس ما تا بگی زبا در در کم اگزان بگی در کم نو دی دا سو گو کی تا چھو ایسٹ پر اوڑی را وڑے اگے 21 والا ارے ایسٹ را وڑے یار خود 27 میں چوانے کم نہ ور دی یار 10 سوال ماڑا لرش سڑیاں تا ایسٹ تے بما پاگی سڑی واپس کو اگما تی دا رو ریموٹ تے ودا تا تو بل موبائل والا اسی بات سی پتی کر ماڑا چیک کنا دا خود چیک چیک کو 27000 روپے جمع سر نشتے لرش سڑیا بما دی موبائل واپس کو اس وے 27 تے 21000 روپے را کر یار روے خپکی گما پدین کی بس لرش ماڑا رور میں اگا موبائل بیا راکا اگا خرشو مرگری